دے ما تڑیر خلق تیلے گن کے یرجی پریشانے دے دا زوینا دا لوردا داری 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 زور توے چی دادا خدای خزم ان کی دیشی نو کس گناہ کبے تو بس پریشانی دا دا بچی دا دا خدی دا وجود دا کاروبار کے برکت نشتا پیسے گٹو برکت نشتا کاروبار والا دے اس مصیبت نپوی گجے سے جل دے زور توے ان کے لاول خوب ہو رہے تو گناہ کبے تو بس ماتا تو تبینیو چکا سڑی دا بلڈ پریشر گولے پوری اوپری دونو کی نو گولے پیدا نہ ورکے نو کتا دیر عبادتونا ہم کہے دیر عبادتونا او چکتا پریز ہونا کی ورسر دا گناہ تالا بسا پیدا دے گناہ نتا پریز ہونا کی حرام پورو ممٹو تو خطرناک بیماری دا حرام پوری ہر سڑی لگیا دے پا حرام پورے کے سر ڈوب کڑے دے چاپ ردی پٹی نہیں ولے دے اپا حرام پورے باندے پوری سو پردے پولا ہوئی اپا حرام پورے لگیا دا پوری سوک لگیا دے او پا دکاندار ہے کہ ایک نمبر پدے دو نمبر کر سی حجونم پا کی کئی ہو زوین ایک سڑے مو صدقین کو دا گناہ شو ہوا ہے کہ دا شیر ہے دا چین مال دا جاپان پا مال ورے خرس ہے صفا ہوا ہے کہ دا چین نمیرا اوڑے دے دا شیر ہے پلا حلال گٹ والے حرام مردار ہے او سو پیو کے اوبا سو وڑو ڈالڈا کے چیزوں نہ کیے اس اچھا دے جوڑائی سو پیاو دے سو بل دے سو سودا خرسی لان دے یو شان بر بر شان دے دا ٹول گنا دا ٹول حرام پوری دا نو چتوے زما دکان کے برکت نشتا دا حرام پوری ختمہ کا لگا باندے سبارو کا پاگا لگا کی بدل خدا دیر بے برکت واچے تو اے زمان پیسہ کے برکت نہیں تا پیسہ کے برکت برکت میں ناشی بجلے تے سلو کنڈے چولی دی حرام آنے تے قربانے کو خلیٹو نا پارا ہوا نا کھوڑا پینزہ کنڈے دے چولی دے پہارا کنڈے کے دے ایسی لگو لے زمر تاوان دے حکومت دا ورکا خلقو لے سونا تاوان ورکا ستاد اللہ سے بجلی بند دے جو چڑھیں گے بجلو والا ہم زیادتے کئی ممدانے وائی ہم زیادتے کہ ہم زیادتے کہ بیدائے بیلونا و بیلونا زیادت را لے گل ریڈنگ نا رشتل او زیادت ریڈنگ را رشتل زمون نوال کے گنے ہم پرشتے یا لے ہمیں میٹر نکتل او دا سی ریڈنگ را رشتل دام ظلم دے دام زیادتے دے یا دا نور آگا پیو پسی را وشتل دام زیادتے دے دام ظلم دے و منگا ہم ورسرا ظلم کے اوپر منگا ہم یاوی اوکور پینز پینز او شپچ پا کنڈے چولی دی چھے پا حرام حلال دی دان لارام اکلا تحجد کو مو بپا غی گھر میں لاحظ سکے تحجد کو مو ایسی ریزان تپارا میں بجے لگو لے دے اس سکے برکت برکت میں نرش قربانی میں اکلاو سواب میں اگٹو وہ خبیہ پیٹر بخے ہو نشتا نظر تیوچی اول حرام انا توبہ و باسا حلال کوا
او کله هغه د پاسه ته وای زه حلالم کوم حرام نه کوم زه خو منځونم کوم نفل تهجدم کوم زه خو نیکیم کوم د چا ظلم نه دردم مخلوق ته ضرر مخلوق پیسې نه وهم نو بیا وته زه وایم چې خیر دی ته خدای ته ډېر نږدې او چې الله ته څومره نږدې وي نو په هغه پریشانۍ راځي خیر د هغې به زه یو مثال دره درکړم کومه کپړه چې مضبوطه وي هغه چې څومره این دی نو دا به هیندلو سره صفا کېږي او کومه کپړه چې نری وي او بېکاري نو که یو معمولي غوندې زور دې ورکړ نو تر مې تر میلاړه شي ختمه شي نو دا نیک سړي انسان د کلکې جامې دی هغه له چې څونه زورونه ورکوې نو ورکوه ښه صفا به روځي په هغه تکلیفونه به راځي دی به صبر کوي لکه ابراهیم علیه السلام کې صبر یونس علیه السلام د کوې ګېړه کړه کب ګېړه کې او ایوب علیه السلام په خپله بیمارۍ صبر وکړ الله اجر ورکوي نو دا به نه وي دا بنه وای که ګونه د ګونه د وجه مصیبت ته ګونه پرې دا او کته ګونه نه کې نو دا د ابراهیم علی السلام را مخ کې تا تکلیف پنه او بیا چې څومره نه کې دا خو الک دې نې کې کې بیا نه جوړه دي نو پیغمبر وی دا تکلیف برازي دې سره ګونه ختمېږي او که ګونه یې نه درجه به وشي.